روژه مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک سلوی احسان دی لسبحان دا رمضان مبارک. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. د پیغام تلویزیون د پښتنې پر خبرونه محترم او دیدونکو کتونکو یو ځل بیا ستاسو سره موږ حاضرېږو. زموږ سره به نن ورځ بیا مولوی صاحب احسان الله ساجد وي. موږ به د الله رب العالمین چې انسان ته کوم اعضا ورکړي د جسم په هغو کې یو عضو چې کومه ده هغه ژبه ده چې هغه باندې ښه هم ویلی شي بد هم ویلی شي. دغه ژبه باندې د الله رب العالمین ذکر هم کولی شي استغفار هم کولی شي. د دغه ژبې د عبادتونو نه یا د دغه ژبې د مهمو کارونو نه یو هغه استغفار ویل او د الله رب العالمین نه بخښنه غوښتل دي. د هغې باره کې به خبرې کوو. نو مولوی صاحب محترم په لومړۍ برخه کې یا لومړۍ سال کې که د ژبې باندې استغفار ویل یا د الله رب العالمین بخښنه غوښتل د دې هغه ضرورت څه دی چې انسان ته الله رب العالمین د دې بار بار امر کړی نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خپله زندګۍ کې امر یې کړی؟ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين. أما بعد، تاسو بخبل خبرك دير مهم نقطتي إشارة وكرل أولا دا شي الله رب العالمين إنسان تدا كم أعزاء وركري دي دا الله رب العالمين نعمتي وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. كإنسان دا أغاري جدا الله رب العالمين نعمتنا شمار كده ينسى شمار له جبه بل نعمتي خلاب بل نعمتي غجنا بل نعمتي استرقي بل نعمتي دا إنسان دا هر أندام دا الله رب العالمين دا خواهي ونعمتي أو إنسان تا بكار دا كوشش وكي چي دغا نعمتونا دا بكار دا چي دا الله رب العالمين پا شكر كي استعمال سي پا ناشكري وكفران كي استعمال نسي. جبا دا دير مهم اندام دی او د دې صحیح استعمالوم کېدلی سي غلط استعمالوم کېدلی سي. که موږ دا ووایو ډېر د دې ځینې داسې اعمال دي چې د دې غلط استعمال وسي هغه انسان جهنمه پر رسي او که دا ښه استعمال سي دا انسان در جنته پر رسي. تاسو پوښتنه وکړله چې د استغفار څه ضرورت انسان ته پاتې کېږي. د استغفار ضرورت د دې د وجې سه انسان ته هغه پیدا کېږي چې یو انسان د ګناهو څخه مبرع نه دی. داسې یو انسان نشته چې هغه دې معصوم نه وي. د انبیاو د هغو څخه علاوه عام چې کوم انسانان د ټولو څخه غلطیانې کېدلی سي. او کله څنګه چې حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کل بني آدم خطا، ټول بني آدم چې دی د هغو څخه غلطیانې او معاصی او گناه دغه څه کېدلی سي. خو بهترین گناهګار انسان هغه څوک دی چې هغه څه کوي، چې هغه توبه باسي، چې هغه استغفار کوي. نو دې د وجې سه چې کوم وخت انسان د هره لمحه هغه دی د ګناهو د الله د نافرمانۍ سره مخامخ دی، نو په دا په څه باندې لرې کېږي؟ دا د الله رب العالمین په استغفار باندې دا لرې کېږي. ډېره ښه موضوع ده. الله رب العالمین تاسو ته اجر درکړي. مولوی صاحب محترم، دا چې لکه استغفار ډېر فواید لري، که دغه فواید راته یو څه ذکر کوي. قرآن مجید کې سورة نوح کې الله رب العالمین فرمایي چې نوح علیه السلام خپل قوم ته وویل چې فقلت استغفروا ربکم انه کان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم باموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم انهارا. فدي اياتوكي الله رب العالمين ده استغفار دنيوي او اخروي طول فايده ذكر كرده. كتدا غواري شستا فدنيا كي تاتا هر خير ورسيجي تا استغفارك. كتدا غواري شتا استا اخرت برابر سي تدا عذاب سا لرسي او جنت تا داخل سي نو دا غدا پاروم تا استغفارك. فقلت استغفروا ربكم انه كان غفارا. اول فائده داده چې په دې باندې انسان ګناهونه معافي شي. يرسل ويرسل السماء عليكم مدرارا، د دنیا چې کوم نعمتونه دي هغه حاصلېږي، بارانونه رانازلېږي.
ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. پدی باندې رزقونه راځي، پدی باندې انسان ته اولاد در کوم نعمتونه حاصلیش، او پدی باندې جنتونه حاصلیش. نو دا ټول د استغفار هغه فائدې دي. دغه سي رسول الله صلی الله علیه وسلم په ځن احادیثو کې د دې نورم فضائل او د دې فضائل بیان کړی دي. حدیث کې دی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې من احب أن تسره صحيفته فليكثر من الاستغفار. وكم إنسان شدا غارش دا قيامت پا ورز باندي الله رب العالمين دا دسر حساب وكتاب كي دا عمل لا مدى تشي وشكاركي أو دا پا دي باندي زان خوشالة كي دل غاري چه پا دي عمل لا مدى وصحيفة باندي زا خوشالة سم نو آغا دي سو كي نو آغا دي استغفار دير كي د استغفار د ډېر دو چې کوم انسان ډېر استغفار کوي دا انسان جنت ته رسي. دا به د قیامت په ورځ باندې الله رب العالمین د سختیو سم دی بچاوي، او دی به چې کوم وخت صحیفه د دی وویني نو دی به په دې باندې ډېر خوشحاله کیږي. مولوی صاحب محترم، دا چې استغفار د ژبې د مهمو عبادتونو نوی عبادت دی، او په عبادتونو کې زمونږ استاد لپاره پیشوا او لارښود چې کوم دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم دی، د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د استغفار طریقه څه وه؟ هغه په څه طریقه د الله نه بخښنه غوښته؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم سره د دې چې دی نبی دی، رسول دی، بلکې که موږ دا ووایو چې سید بني آدم او د انبیاو امام، د هغه باوجوده سره د دې چې الله رب العالمین دته مخکنی راتلونکي ټوله ګناهونه معاف کړي دي، دغه باوجود د دې په ژوند کې د استغفار سره ډیر زیات تعلق لري. که موږ وګورو په دې باب کې ډیر احادیث راغلي دي. یو حدیث کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې وایي زه د ورځې سل څه زیات وار استغفار کوم. بل حدیث کې راځي وایي په یو مجلس کې به نبی علیه السلام د اویا وار څه زیات استغفار کوم. او دغسې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې امت د صحابه کرامو تربیت یې داسې کړی و، که تاسو ولاړ یاست، که تاسو ناست یاست، که تاسو روان یاست، تاسو به په کار داده چې دا ژبه دا د الله په اطاعت کې په ذکر و اذکار کې دا استعمال کړي. د دې وجې څه زه په دې باب کې دا خو ډېره داسې وسیع موضوع ده. شیخ الاسلام ابن تیمیه رحمه الله سره دا پوښتنه وسوله چې تسبیح سبحان الله ویل ډیر فضیلت لري که استغفار استغفر الله ډیر فضیلت لري؟ نو هغه ورته فرمایي چې وایي هغه انسان چې دغه ګناهونه څه کم وي نو هغه دې سبحان الله ډیر وایي، او کم انسان چې ګناهونه یې ډیر وي هغه دې استغفار ډیر کوي. ځکه د سبحان الله ویل د دې مثال داسې کلتا چې پرفیوم عطر دا استعمال کړ، او د استغفار مثال داسې کلتا چې د صابون استعمال کړي، تا شیمپو استعمال د ګندګي د ګناه د ختمېدو دپاره استغفار دی. نو دې د وجې سه رسول الله صلی الله علیه وسلم طریقه دا وه، په یو مجلس کې به اویا وار استغفار کوي، په د ورځې به د سل وارې څه زیات استغفار کوي. نو چې نبی علیه السلام هغه استغفار وایي، او دې دپاره هغه ډېر مختلف الفاظ استعمال کړي دي. زه ځینې الفاظ ته اشاره کوم. استغفر الله واتوب الیه، دا لفظ نبی علیه السلام ډېر استعمال کړی دي. دغسې استغفر الله العظیم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب الیه، دا الفاظ سنن ابي داود کې حدیث دی، رسول الله صلی الله علیه وسلم استعمال کړی. بلکې د دې الفاظو په باره کې دا فرمایل دي چې وایي کوم انسان دا الفاظ وایي الله رب العالمین د ټولو ګناهونو اور معافي. دغسې د مجلس کې انسان ناست دی، دغه بعد چې انسان ولاړیږي نو هغه کفاره المجلس چې کوم مشهوره دعا ده، په کوم د استغفار الفاظ ده. نو انسان مطلب په ژوند کې په هر وخت کې په کار دا ده چې د استغفار سره د ده د ژبې تعلق وي، که دی روان وي، که دی ناست وي، که دی پروت وي،
په کار داده چې د الله ذکر وکي او خصوصا په استغفار وکي. مریس محترم، استغفار موضوع شروع ده. د ابلیس هغه مشهوره واقعه ده، الله رب العالمین ته چې وایي چې زه به ستا دا ټول بندگان بې لارې کړم، نو الله رب العالمین چې ورته وایي که تر څو چې زما نه مغفرت غواړي زه به ټولو ته معافي کوم، دغې ته لږ اشاره وکړي چې دا چې کوم حدیث دی، ډېر عظیم حدیث دی. زه د پیغام هر کتونکي او مشاهد سه دا مطالبه کوم چې دا حدیث په غور باندې واوري. د الله رب العالمین او د ابلیس په مابینس کې مکالمه کیږي، او ابلیس الله رب العالمین ته دا وایي چې الله رب العالمین کم بندگان چې دا بنی آدم چې تا پیدا کړي دي، زما به ډیر زیات کوشش دایي چې د زی د دی زه دغه کم د لارې سه واړوم، ستا نافرمانی په دی باندې وکم، او دی نافرمانه بندگان د دې سه جوړ کم. الله رب العالمین په جواب کې دا فرمایي چې وعزتی وجلالی لاغفرن لهم ما دامو یستغفرون، و زما دی زما د جلال باندې زما قسمی دا قسم الله رب العالمین اخلي په خپل عزت باندې، په خپل جلال باندې الله رب العالمین عزت قسم کړی دی چې دا بندگان چې هغه ته دی وسوسې وراچوي، پر بدو کارو باندې لګوي، زما نافرمانیانې پکې، د دوی به زه مغفرت کوم، خو په یو شرط باندې. دا یو شرط څه دی؟ چې کوم وخت دی استغفار وکړي. دی د وجې یو ډېر عظیم حدیث دی د ابو هریره رضی الله عنه، چې هغه ته حدیث قدسي دی، وایي الله رب العالمین وفرمایله چې اذنب عبدي ذنبا فقال اللهم اغفر لي، والله رب العالمین وفرمایله چې زما یو بنده ګناه وکړل، د ګناه بعد یې وویل چې اللهم اغفر لي، ما ته بخښنه وکړه. نو الله رب العالمین دې بنده ته بخښنه وکړه، بیا دغه بنده بیا ګناه وکړل، بیا فعلم ان له ربا، دی په دې باندې پوه دی چې د ده یو رب ستا چې هغه بخښونکی ذات دی، بیا د استغفار وکړي، توبه یې وباسل، د مغفرت طلب یې وکړي، الله رب العالمین وایي بیا هم معاف کړي. وایي دی بار بار ګناهونه کوي او بیا استغفار کوي، بیا زه ده ته بخښمه دا ګناهونه. وایي تر دې پورې چې الله رب العالمین په اخر کې د ده د ډېر استغفار د وجه سه دی بار بار استغفار کوي، الله رب العالمین خواته رجوع کوي، د خپلو ګناهو د معافۍ طلب کوي، نو الله رب العالمین ورته فرمایي چې هر څه کوي وی کوي ما ته بخښلی یې. ډېر استغفار او د الله رب العالمین د بخښنې غوښتنه د وجه دی د وجه سه ځینې داسې په اذکارو کې ځینې داسې کلمات ځینې داسې اذکار دي چې په کار دا دی چې انسان د خپله ژبه پر هغه باندې عادت کړي. په دې کې یو استغفار دی، دا د کامیابۍ اول او اخري سبب دی. که د کم انسان د یو مشکله سره مخامخ وي، هغه استغفار همیشه وایي په دا مشکل به خامخا د ده حل کیږي. کم انسان که داسې ډېر مثالونه راغلي دي چې د ځینې خلکو اولاد نه کېدی، دی بار بار په خوله کې د استغفار اچولی دي، خپله ښځه به په دې باندې امر کوله چې استغفار ډېر کوه، الله رب العالمین هغه ته اولاد ورکړی دی. چاته چې څوک چې مال و دولت مسکینان و، په دې استغفار باندې الله رب العالمین هغه مالداره کړی دی، په دې استغفار باندې د دنیا او د آخرت خیر انسان ته رسېدلی سي. دغسې دومه خبره چې هغه همیشه په کار ده چې مسلمان خپل ژبه په هغه باندې عادت کړي، هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې درود و سلام. نبی علیه السلام په دې باب کې فرمایي، مشهور حدیث کې، حدیث سنن ترمذی کې موجود دی، ابی بن کعب رضی الله عنه ته فرمایي، وایي که چیرې ته دا غواړې چې الله رب العالمین ستا ټوله غمونه مصیبتونه لرې کړي او ګناهونه درته معاف کړي، نو ته درود و سلام ډېر وایه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. پکار دا چې د ورځې څوک سل واري وای، دوه سوه واري وای، پنځه سوه واري وای، زر واري وای، د دې دونه فواید دي او فائدې دي چې هغه انسان دنیا او آخرت کې هغه ته رسیږي.
بالکل مریس محترم تاسو دا حدیث ته اشاره وکړه قدسی حدیث چې الله رب العالمین وایي چې زما بنده بار بار ګناهونه کوي او زه ورته معاف کوم. زموږ استاد معاشره کې یو مشهوره خبره ده ځینې خلک وایي دا پلانکې سړی سې توبه ډد دی که نه دی که توبه یې وباسي ګناه کوي توبه وباسي. دا نظریه غلطه ده د خلکو ترمنځ چېرې که داسې فکر کوي چې زه ګناه وکړم که بیا رانه رجوع وشو غلطي رانه شوم بیا مې الله تعالی معاف نه کړي بیا ځینې خلک د دې وجه استمرار کوي په خپله ګناه باندې. دا تاسو یو ډېرې مهمې نقطې ته اشاره وکړه. زموږ په معاشره کې چې کوم غلط ځینې افکار دي په هغو کې یو فکره دام ده. یو چا ته به ته ووایه چې دا غلط کار پرېږده. دلته دوې خبرې دي، یوالې د اولې خبرې ته اشاره وکړم بیا ستاسو سوال ته راځم. ځینې خلک داسې وهم و ګمان لري چې یو انسان دی هغه دوه یا درې ګناهو کې هغه په هغه کې مبتلا دی. دی وایي وایي زه به توبه و استغفار در هغه وخت پورې نه کوم چې دا درې سر ګناهونه ما نه یې پرېشي. وایي د مطلب دا به هغه وخت زه توبه باسم چې مکمل ګناهونه م نه یې پرېشي. په هغه کې ځینې داسې ګناهونه یي چې هغه د ده دپاره پرېښول هغه څه مشکله یي. ځینې داسې ګناهونه یي چې د هغه پرېښول اسانه یي. موږ ده ته وایي چې دا د شیطان وسوسه ده. کم ګناه چې ته پرېښولی شې هغه خو پرېږده. پرېږده. حال دا چې لکه د زندګۍ هېڅ چا داسې نېټه نه ده معلومه چې کله ورته مرګ راځي کوم وخت مرګ ورته راځي هېڅ چا یې ضمانت نه دی نه دی اخیستی. نو دا د شیطان وسوسه ده. په کار دا ده چې یو انسان په لسو ګناهو کې مبتلا یي چې یوه پرېښولی شې دوې درې څلور پنځه څومره پرېښولی شې الله رب العالمین ستا دا توبه قبلوي. دې دپاره دا شرط نه دی چې ته به ټوله ګناهونه هغه پرېږدې. دوهمه مهمه نقطه هغه دا ده کله څنګه چې تاسو اشاره ورته وکړه ځینې خلک دی هغه وایي که زه دا ګناه پرېږدم کېدی سي شیطان بیا وسوسه راواچي هفته بعده میاشته بعده کال بعده کېدی سي بیا دا غلطي راته وسي. نو د اوله سره به زه توبه او استغفار نه کوم. موږ وایي غلطه ده دا خبره. دلته ما خبره ده کېدی سي ته د توبې په حالت کې پر تا باندې مرګ راسي او تا هغه ګناه نه یې شروع کړې. دوهمه خبره الله رب العالمین په دې حدیث قدسي کې فرمایي چې اعمل ما شئت فقد غفرت لك. دا هغه انسان ته وایي چې هغه بار بار ګناه کوي بار بار بیا توبه باسي استغفار کوي د خپلو ګناه د مغفرت طلب کوي. دا هغه انسان دپاره ده. د الله رب العالمین دا استغفار دا توبه دا دومره خوښه ده چې د دې د وجې سه د هغه انسان ته دا فرمایي چې دی دونه ډېر استغفار کوي توبه باسي چې څه کوي هغه وکړه ما مغفرت ما ته بخښلی. دا یو ډېر عظیمه خبره ده. یو ډېر عظیم حدیث دی چې هغه رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه موږ ته بیان کړ. مریس محترم زموږ د پروګرام وخت هم کم دی دومره نه دی خو یو پوښتنه بله لرم. الله رب العالمین د بعض عبادتونو نه وروسته د استغفار ذکر کړی لکه اوس موږ چې مونځ وکړو بیا چې استغفر الله استغفر الله استغفر الله د دې حکمت که راته ووایې چې یقینا داسې څو اعمال راغلي دي. اوس لمونځ دی فرض لمونځ دی کوم وخت چې به رسول الله صلی الله علیه وسلم سلام وګرځوي نو استغفر ثلاثا درې وارې به استغفار وکړي. دغسې کم انسانان چې د شپې عبادت کوي نو د شپې په آخر کې والمستغفرین بالاسحار دې انسان الله رب د دا انسان الله رب العالمین د ده تعریف کړی د ده شوی دی چې دا یو ښه عادت دی د شپې د عبادت په آخر کې استغفار. دغسې د کوم وخت چې د نبی علیه السلام ژوند آخري حصه سول او دی مرګ ته نږدې سو نو په دې وخت کې الله رب العالمین د سورت اذا جاء نصر الله والفتح د سورت یې رانازل کړي. دې په آخر کې هم فرمایي چې فسبح بحمد ربك واستغفر. دلته علما یو ډېره علمي خبره کوي هغه دا چې د عباداتو په آخر کې چې د استغفار کم امر راغلی دی د هغه وجه دا ده چې انسان چې ته هر څونه هم په ښه طریقه باندې د عبادت ادا کړي بیا هم ته د الله رب العالمین حق نسی ادا کولی یا دا عبادت په هغه طریقه باندې ته نسی کولی کوم چې د الله رب العالمین حق دی. ځکه د عبادت د کولو لپاره خو هم ډېرې طریقې دي چې دا انسان په کم کیفیت باندې دا عبادت کوي. نو د دې د وجې سه الله رب العالمین دا غواړي چې دا انسان ته د ده د عبادت پوره اجر ورکړي. نو د هغه دپاره دا امر ورته کړی دی چې تاسو د عباداتو بعد استغفار کوئ نو چې په هغه عباداتو کې کمه کمی کوتاهي
هغه پاته سوی نو الله رب العالمین باغ تاسو ته معاف کی. ډیر ښه شخص محترم، په اخره کې که د پیغام تلویزیون د پښتلمی خبرون کې لیدونکو ته کوم پیغام لري؟ روژه مبارک میاشته. زما پیغام د پیغام کتونکو او ناظرین ته دا دی چې تاسو خپل عادت دا جوړ کی چې همیشه دا ژبه دا د الله رب العالمین په ذکر او اذکار کې مشغوله کی، او خصوصا بیا په دې باندې اذکار کوي، خصوصا بیا په دې باندې استغفار کوي، او دغه سې کوم عبادت هغه د ژبې سره تعلق لري هغه په هغه کې دا استعمال کله. الله رب العالمین دې مولای صاحب ته اجر ورکړي. زموږ د تاسو سره د نن ورځې پیشلمی پروګرام تلویزیون د پیغام تلویزیون د لارې زموږ سره مل ودلته، او د استغفار یا د ژبې د عبادتونو باره کې راته مهم مهم معلومات راکړل. الله رب العالمین موږ او تاسو له د صحیح عمل کولو توفیق راکړي. وصلی الله وسلم علی خیر خلق محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک، سلوی احسان دل سبحان دا رمضان مبارک.